کته چې بینډې نشو د سلونا کته چې بینډې نشو د سلونا پری وته د غوخې د خړلونا او ګټه می 50 ته جانان سل غواړي زه چې توبو باسو د خپلونا تا خوږی خبرې د مزې لګي ستا خوږې خبرې د مزې لګي خپلې په ما باندې خوږې لګي او اسې شم خوشاله کني وس دي اسې شم خوشاله کني وس دي سترګې چې مې ستا په دروازې لګي او ګیر بشرکی به داسې مه کوه ګیر بشرکی به داسې مه کوه ډېرې د مین زړګي خیرې لګي او مچېړه زخمونه مې طبیبه نور مچېړه زخمونه مې طبیبه نور سړکې یې زما په جانان ښې لګي او غزل یو دوه درې شعره دی چې هغه زه نه سېزم هغه مې سېزي هغه زه نه سېزم هغه مې سېزي د محبت هره لمخه مې سېزي او دا د دې دور د فرعون بچی دی دا د دې دور د فرعون بچی دی ښه په ادبار او دلاسه مې سېزي او زه د غفلت په خوب و د مسلمان زه د غفلت په خوب و د مسلمان کافر د زړه خانه کعبه مې سېزي او تاریکو داسه زمانې تیرې شوې تاریکو داسه زمانې تیرې شوې خو لا اوس هم هغه کوڅه مې سېزي او یو کته دی چې